سوال کړی دی چې ما پریشن کړی دی کټ کې پروت یم اکثر مې موبایل کې قرآن ویم په ملا سده به جهیز یو کنه دې مسئلې موږ جواب سوسو پیری کړی دی چې قرآن په ملا سده ویل دا جهیز دی دې کې څه حرج نشته او په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی عائشه رضی الله عنها وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به زما په غیږ کې سر یخودی او قرآن به وي دا په صحیح مسلم او صحیح بخاری کې دا حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به زما په غیږ کې سر یخودی او قرآن به وي دا بس خلک د ادب نه خبر نه چې ادب څه ته ادب دا دی که نه چې ته د شریعت په چوکاټ کې دننه ادب وکړي اوس دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د ده نه زیات ادبناک انسان د ځمکې په دې مخلوق نشتي او څومره چې دی د الله په کلام باندې مین دی دومره بېڅوک نشتي او په ملا سته قرآن نو دا بعض وایي وابیانو ته وګوره بې ادبه ګستاخان وایي پروت دی قرآن وایي خبره د وابیانو د دغه نه ده د اهل حدیث او سلفیانو راشه ته خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم وګوره هغه د قرآن ویلی په ملا سته دې کې څه دي